نو دا سکیچ په زو لوړمو تاسو به دا غو دا دا وګورئ چې څنګه خوخه شو کنه تاسو لیدې شي دا سکیچ ته او دا تاسو کته شي دا مال جوړ کړی او زم دا د تخیمو دی ملګرو ته ولم خیمو او چې د دې بسر یک شنی سیدا نو لیتس ګو ټو کوم ګانو نن مې بل ځان یو کې جوړ کړی او دا و څنګه ډالې کړي او دغه خپل نه با یو څو خبرې او مونږ د سبسکرایبرو ته پاره مې ځانې ان ما څه خبرې نه به دوا جوړه نه چې به دوا جوړه دا دا زه خندا و سلو مو سن ترې زه خو آیا کنه نو دا ناصر بای خو مزدار څه کنه جوړي او دغه چینل سبسکرایب کړي او فالو کړي شیئر کړي ګټای ګټای بړي